د امریکا غږ د نن ماقام په خبرونه کې د متحده ایالاتو د دفاع وزیر پاکستان تزي د دفاع وزیر جم ماتس وای د پاکستانی چارواکو څخه به وغواړي چې د ترهګرو پر ضد د ژمنو د عملي کولو وخت را رسیدلی دی. په افغانستان کې د جګړو د ناخوالي یو موږنونګی اړخ د افغانستان څخه کم 3% نفوس معلول او معیوب دی. د یو معلول څخه به د هغوی ستونزې او غوښتنې واورو. او د هوا په سړېدو سره د ریزش او سینه بغل ناروغۍ زیاتېږي. په امریکا کې د یو نوي ډول ریزش په اړه رپورټ او د سینه بغل په اړه د ډاکټر د مرکې لیدل مه هېروئ. السلام علیکم درنو لیدونکو، زه ایوب خاورین یم. تاسو ټول لیدونکو ته ښه راغلاست وایم. په دې نیم ساعت خبرونه کې د افغانستان او نړۍ مهم خبرونه او رپورټونه لرو، تر پایه را سره ووسی. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاکار وایي چې د نیستۍ ځپلې خو د اټومي وسلې درلودونکي هیواد شمالي کوریا سره د جګړې امکانات ورځ په ورځ زیاتېږي. ښاغلی مک ماستر وایي د حل نورې لارې هم شته، خو وخت کم دی او کیم جونګ اون ورځ په ورځ هدف ته نږدې کیږي. له بل پلوه د متحده ایالاتو د استخباراتو رئیس مایک پامپی وایي د امریکا استخبارات د شمالي کوریا په اړه ښه دي. ښاغلی پامپی وایي ایران ته هم یو اخطاریه لیک استولی دی. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاکار جنرال مک ماستر پرون د شنبې په ورځ د شمالي کوریا په اړه وویل داسې لارې چارې شته دي چې د شمالي کوریا د اټومي پروګرام ستونزه پرې له جګړې نه پرته حل شي، خو دا له وخت سره مسابقه ده، ځکه هغه هره ورځ خپل مقصد ته نږدې کیږي او دومره وخت ورته نه دی پاتې. شمالي کوریا تیره اونۍ اعلان وکړ چې اوس په خپلو جنګي سرګلولو امریکا ویشتلی شي. هغوی دا خبره وروسته له هغه نه وکړله چې شمالي کوریا یو نوی قاره پیما بالستیک توغندی و ازمایه. له بل پلوه د متحدو ایالاتو د استخباراتو رئیس مایک پامپیو په کالیفورنیا کې د پخواني جمهور رئیس رونالد ریګن په انسټیټیوټ کې د شمالي کوریا په اړه وویل چې د دوی استخباراتي معلومات د هغه هیواد د اټومي پروګرام او توغندیو په اړه ډیر ښه دی. هر ساعت او هر ورځ چې تیریږي هغوی په ټینګه زیار باسي چې هغه وړتیا او قابلیت ترلاسه کړي چې امریکا ته خطر پېښ کړي. زموږ استخبارات په دې اړه ښه دي. موږ د هغوی د اټومي پروګرام په اړه چې څومره پرمختګ کوي او څومره د باور وړ دی چې د امریکا خلاف وکاروي ښه معلومات لرو. د متحدو ایالاتو د استخباراتو رئیس مایک پامپیو د شنبې په ورځ په سیمه کې د ایران د نفوذ د زیاتېدلو ته هم اشاره وکړه. تاسو یوازې په تیرو څو اونیو کې د ایران هغو هڅو ته کتلی شئ چې په شمالي عراق کې د خپل نفوذ د خپرولو لپاره کوي. پر دې سربیره په عراق کې په نورو ځایونو کې هم د ایران د عظمت غوښتنې هڅې لیدلی شئ چې په ټول منځني ختیځ کې کوي. ښاغلی پامپیو وویل چې ایران ته په یو لیک کې خبرداری ورکړی دی که چیرې په عراق کې د امریکا پر ګټو برید وشي نو ایران به مسؤول وګڼل شي. هغه زیاته کړله چې لیک جنرال قاسم سلیمانی ته لیږلی دی. سلیمانی د ایران د اسلامي جمهوریت د سپاه پاسداران انقلاب او د قدس د قوې مشر دی. مایک پامپیو وویل چې سلیمانی له دې نه انکار وکړ چې دا لیک خلاص کړي. مونږ په لیکې هغه ته ویلي چې مونږ بدای او ایران مسؤول وبولو که چیرې په عراق کې د امریکا پر ګټو هر ډول برید وشي. مونږ غوښتل چې دا خبره یقیني شي چې دای او د ایران مشران په دې مسأله په داسې توګه پوه شي چې ډېره روښانه وي. مایک پامپیو په پای کې هیله څرګنده کړله چې اوسنی ډیپلوماتیک او اقتصادي فشار او د چین له خوا نه فشار به وکړلی شي چې د شمالي کوریا مسله له نظامي لارې نه پرته حل کړی شي. نسیم ستانیزای، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. او همدی مایک پامپی د امریکا د مرکزی استخباراتو یا سی ای رئیس هغه راپورونه رد کړل چې ګواکې په پام کې ده د تلرسن پر ځای د بهرنیو چارو وزارت ته ونمول شي.
د سیایي رئیس مایک پامپی په کالیفورنیا کې د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې ډېر زیات کارونه په میز پراته دي او له تیرو لسو میاشتو راهیسې د نړۍ د یوې ډېرې معتبرې استخباراتي ادارې مشري کوي او زړه یې غواړي چې همدا اوسنۍ دنده پر مخ بوزي. دو ورځې مخکې د حکومت یو جګپوړي چارواکي ویلي وو چې پامپی به ډېر ژر د ریکس ټلرسن پر ځای د بهرنیو چارو وزارت ته ونومول شي. ایران د چابهار بندر د پراخولو پروژه افتتاح کړه چې له دې سره یې ظرفیت درې برابره زیات شو. د 340 میلیون ډالرو د دې پروژې په افتتاح کې ولسمشر روحانی وویل چې دغه بندر به د سیمې هیوادونه لا ډېر سره نږدې کړي. د چابهار د پراخولو دغه پروژه د ایران تر ټولو ستر ساختماني شرکت ختم الانبیا ته ورکړل سوې وه چې په انقلابي ګارد ځواکونو پورې مربوط شرکت دی. د بندر د پراخولو یوه برخه کار د هند یو دولتي شرکت ترسره کړی دی. د چابهار په بندر کې د 1000 ټن موادو انتقالوونکي سترې بیړۍ هم ښکته پورته کېدای سي. چابهار د چین په مرسته په بلوچستان کې د ګوادر بندر سیال بندر بلل کېږي. ټاکل شوی چې د متحده ایالاتو د دفاع وزیر جیم ماتیس د دوشنبه په ورځ په یوه ورځني سفر پاکستان ته ولاړ سي. ښاغلي ماتیس نن په مصر کې خبریالانو ته وویل چې د دې وخت را رسېدلی چې پاکستان د ټولو ترهګرو ډلو د ځپلو په اړه خپلې ژمنې عملي کړي. د دفاع وزارت ویلي چې جیم ماتیس به د پاکستان له صدر اعظم او د پوځ له لوی درسیس سره مهمې غونډې وکړي. څلورو هیوادونو ته په سفر کې قاهره د جیم ماتیس لومړنی تمځای و. د امریکا د دفاع وزیر به کویت، اردن او پاکستان ته هم سفر وکړي. پاکستان ته د متحده ایالاتو د دفاع وزیر جیم ماتیس د سفر هدف په اسلام آباد باندې فشار راوستل دي څو د هغو توندلارو ډلو سره خپل احتمالي اړیکې وشلوي چې په افغانستان کې په امریکایي او ایتلافي ځواکونو باندې بریدونه کوي. په افغانستان کې مونږ د پاکستان د مشرتابه نه اورېدلی دي چې نور به له ترهګرۍ ملاتړ نه کوي. زه تمه لرم چې دا ډول اقدام د هغوی په پالیسۍ کې ښکاره شي. هغوی ویلي دي چې د ترهګرو لپاره به امن پناه ځایونه نه ورکوي. پاکستان ته د پام وړ تلفات اوښتي دي، هم ملکي او هم په پوځ کې. نو مونږ تمه لرو چې پاکستان د خپلو ګټو لپاره د سیمه ییزې سولې ملاتړ وکړي. متحده ایالات له یوې لسیزې څخه په پاکستان تور لګوي چې د افغان طالبانو په ګډون ترهګرو ته امن ځایونه برابروي، خو پاکستان بیا بیا دا ادعاوې ردوي او وایي چې د امریکا سره په دوه اړخیزو اړیکو کې مهمه ونډه لري. د امریکا او پاکستان ترمنځ دا جنجال په افغانستان باندې مستقیمه اغیزه کوي. امریکایي جنرالانو تایید کړې ده چې ناټو د طالبانو سره په 14 کلنې جګړې کې په ټپه ولاړ یو حالت سره مخ دی. مونږ دوه هیوادونه په ګډه ډېر څه کولای شو. نړیواله ټولنه او نور هیوادونه له دوی سره ډېر څه کولای شي. په یاد ولرئ چې 9 هیوادونو په افغانستان کې د دښمن په وړاندې جګړې ته عسکر استولي دي. امریکایي چارواکو ویلي چې پاکستان د ولسمشر ترامپ د نوې ستراتیژۍ له اعلانه راپدې خوا په خپل چلند کې بدلون نه دی راوستی. د امریکا نوې ادارې یو هڅه پیل کړې ده او د راتلونکو همکاریو لپاره یې خاص شرایط ټاکلي دي څو په افغانستان کې د روغې جوړې سبب شي او د ترهګرو ډلو لپاره د پناه ځایونو مخنیوی وکړي. د راپورونو له مخې که پاکستان د توندلارو په وړاندې اقدام ونه کړي نو د ترامپ اداره به په پاکستان او نورو ځایونو کې د امریکایي بی پیلوټه الوتکو بریدونه زیات کړي او په ځینو پاکستاني مظنون مشرانو باندې چې د طالبانو سره اړیکې لري بندیزونه ولګوي. د پاکستان لپاره به تر ټولو ناوړه دا وي چې د غیواد نوم د ترهګرو د ملاتړ کوونکي هیواد په توګه اعلان شي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. د اسلام آباد او واشنگتن اړیکي په پاکستان کې د متحده ایالاتو د دفاع د وزیر د خبرو اساسي ټکی د ترهګرو د ځپلو او د هغوی د پټنځایونو د ختمولو په اړه د پاکستان ژمنې دي. پاکستان ژمنې پوره کړې دي، پوره کوي. د امریکا څومره فشارونه زغملی سي او کوي نه کوي، په همدې موضوع د سیمې د سیاسي وضعیت د څېړونکي او لیکوال مشتاق رحیم صاحب نظر اخلو چې د کابل د سټوډیو نه راسره دی. مشتاق رحیم صاحب، خبرونې ته ښه راغلاست. او په پایل کې پوښتنه به ډېره ساده مطرح کړو چې دا کومې ژمنې دي چې امریکا وایي پاکستان یې اوس باید عملي کړي؟
سلامونه نیکی هلی میومنه خاورین سپتاسی او لیدونکو اساسی خبره دا ده چې امریکا په وار وار په پاکستان باندې فشار راوړی دی چې هغه ډلې چې مستقیما د امریکایانو سره په جګړه کې دي په افغانستان کې او د پاکستان او افغانستان ترمنځ د ډیورند کرخې شاوخوا په تنزایونه لري دا غوي پر ضد باندې اقدام کوي چې په هغه لړ کې ډیر هغه نوم چې امریکایان یې یادي هغه د حقانی ډله یا شبکه ده چې دا غوي پر ضد باندې دوی د امریکا څخه غوښتنه د پاکستان څخه غوښتنه کوي چې دوی عملیات وکړي هغه ډلې چې کوم په افغانستان کې مداخله کوي چې په هغه کې حقانی شبکه ده د کوټه شورا ده او داسې نورې لوی وړې ډلې دي دا غوي پر ضد باندې امریکایانو غوښتنه ده د پاکستان نه چې دوی اقدام وکړي او د دوی پټنځین لمنځه ویسي او د دوی په افغانستان کې د فعالیتونو مخه ډب کړي اوس د پښتنه دا پیدا کیږي چې دا ستراتیژي خو پنځه شپږ میاشتې وړاندې اعلان شو په دومره موده کې د امریکا د غوښتنو د پرځای کولو ترڅنګ پاکستان آیا نور آپشنونه یا انتخابونه لري چې تاسو فکر کوئ د واشنگتن فشار یې تر اوسه زغملی دی او په راتلونکي به هم وزغمي آپشنونه یا ټاکنې خو وروسته بحث راځي پاکستان فکر کوي چې دوی د څرنګه چې تیر شپږ لسیزې او په ځانګړي ډول تیرې درې نیمې لسیزې امریکا سره کوم لوبي یا غولونې چې په افغانستان کې کړې دي هماغه لوبي ته به ادامه ورکړي او دغه پرمټ باندې به وکړی شي چې دغه نوې د فشارونو کومه څپه چې په دوی باندې راغلې ده د هغې نه څخه ځان خلاص کړي او وکړی شي د حالت څخه ووځي په آپشنونو باندې هم کار کړی دی لومړی آپشن یې چین دی چې دوی د چین سره ډېر نږدې اړیکې لري او د چین دغه د یو سرک او یوې کرخه کوم برنامه چې دغه سترګډونوال ده همدارز منګو تاسو د دې شاهد اوسې دلی او چې روسانو سره دوی ناستي ولاړې کړې دي 13 او نه د شنګای د همکارۍ کم د تړون په غونډه کې دوی د روسیې د صدر اعظم سره او د چین د صدر اعظم سره د پاکستان صدر اعظم لیدنې کړې وي نو هغه آپشنونه په خپل ځای کې شته او په دې باندې هم دوی کار شروع کړل دي عمل لګیا دي خپل لوبي کوي حتی ترکیه پورې دوی خپل اړیکې غزولې دي او د هغه سره هم ناستي ولاړې په پټو په کار کړی دي لیکن اساسي حل زلې چې پاکستان کې هغه دادا چې یو ری بیا وکړي شي د زړو تکتیکونو څخه په استفاده سره نه یوازې دا چې د اوسنی فشار څخه ځان خلاص کړي بلکې دا چې امریکا هم د دوه سیوات په توګه لاس ورنه کړي خو امریکا هم لاس ورنه کړي دا وری امریکایان یعنی امریکا هم لاس ورنه کړي او خپل سیاست هم پر مخ بوزي او تاسو یو ورځ وړاندې په هند کې واسطه او تر هغه وړاندې مسافر انډونیزیا ته کړی وو په دې نوی تګلاره کې د ټرمپ حکومت هند ته مهم نقش سپارلی وو آیا هندیان په افغانستان کې هغومره نقش لوبولو ته چمتو دي ستاسو سره په خبرو کې مو څه مو درک کړل هند په افغانستان دغه نوی تګلارې ته څنګه ریسپانس یا څنګه ځواب ورکړی دی ګوري هندوان خو غواړي چې امریکایانو هغه کم امکانات چې دی دغه ملګرتیا په ټولیز توګه په لاس راوړي او هر هغه څه چې امریکایان ورته په میز باندې اچي دوی په پټو سترګو هغه وسره مني لیکن که زمینی حقایق تر شو زه فکر نه کوم چې دوی به دومره ستر رول په افغانستان کې ولو بولې شي دغه د جملې څخه مثلا په افغانستان کې د امنیتی چارو کې مرسته ده هند به هیڅ کله ونه غواړي چې د افغانستان په نظامی چارو کې مستقیما دخیل شي او د لاره د پاکستان دومره راو پاره شي دوی په مقابل کې بیا د نظامی جواب په داخل په هند کې ورته ورکړل شي همدارز د هند اقتصادي حالت ته په کتو سره هند تر ډیره بریده پورې په دې تکل کې اوسېدل او اوسېږي چې د خپل اقتصاد د پکې مسؤونه وي او د وکی او په داسې حال کې چې افغانستان ډیرو مرستو ته پنګونه ته اړتیا لري بیا دویمه خبره ده چې د چینایانو سره شته د دوی مخالفتونه به دوی ته اجازه ورنکړي چې دومره ډیر ژور اغیز په افغانستان کې ولري نو دوی خو ټټر ډیر ډبوي لیکن زما باور دا دی چې هغه څومره ټټر چې دوی ډبوي دومره رول هند نشي درلودلی دوی ما اساسي خبره دا ده چې د هند سیاسي تاریخچه چې د افغانستان سره پاړي کو کیو ګوري په ډیپلوماسي کې دوی تر ډیره بریده پوري د دوړخیزو ګټو ته د کتلو پر ځای شته حالات په نظر کې نیولې دا هي پرانا کې ملګرتیا پاله چې دلته بیا موږ تاسو وینو چې دوړخیزي ګټې نه مسؤل کیږي بلکې د حالات سره د جوړجاړي باندې ډیر ټینګار کیږي چې دا په پای کې بیا هغه مطلوبې نتیجې نه لاسته نه ورکوي دوه هیوادونو ته صحیح مشتاق رحیم صاحب تاسو دغه دې سوال وخت واخیستو په مخ په پښتنه دا کول چې هغه نه مقصد تم درلودلې سو د دې سفر ورستي دا اوس سفر روان دي چې ماتس په پاکستان کې څه لاسته راوړنه ولري کله انډو ټاکو کې راته وایي
زه فکر کوم چې مهم سفر دی او د ماتیس د تیری میاشتې هغه کومه بیانیا چې د منګ پاکستان ته یو بل چانس ورکو لدی تر مخه چې منګ غوړستی هغه جدي ګامونه واخلو. زه فکر کوم ډیر مهم سفر دی او د پاکستان سره به شاید دوی ځانګړي هغه مایلستونونه یا اهداف وټاکي. د نیکلسن د تیری او نه هغه بیانیا هم دل تخپل ځانګړي اهمیت لري او د حافظ سعید لبن څخه د خلاصون هم په دې مسله کې دلته رول لري چې پاکستان د امریکای تر ډیر زیات جدي فشار لاندې راشي. مشتاق رحیم صاحب ډیره مننه. او لکه څنګه تاسو ویل د پاکستان سره اړیکې وروستي چانس خبرو ته رسیدلې دي او په دې هیله چې د افغانستان موضوع ورسره ښه شي. کور مو ودان. درولیدونکو ارګ په یو اعلامیه کې وایي چې د ولسمشر غنی لخوا د صادر اغوستلو د استعلال کارولو څخه ناسم تعبیر شوی، خو بیا هم ښاغلی غنی د افغانستان له ښځو څخه بخښنه غواړي. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی د شنبه په ورځ له کورنیو چارو وزارت څخه د دفاع وزارت ته د سرحدي قواو د انتقال په مناسبت جوړې شوې غونډې کې وویل هر څوک چې ادعا کوي چې د هیواد یو عالي رتبه غړی یا د منځنۍ کچې مامور او یا نور د داعش سره ملګري دي، جرأت دې وکړي محکمې ته دې حاضر سي او خپل ادعا دې ثابته کړي او کنه صادر دې واغوندي. د ولسمشر غنی لخوا د صادر اغوستلو د اصلاح کارول په مطبوعاتو او ټولنیزو رسنیو کې د مدني فعالانو په ځانګړې توګه د ښځو د حقونو د ملاتړو ادارو له کلک غبرګون سره مخ سوی وو. له دغو غبرګونونو وروسته ارګ په دې ټینګار کړی چې ښاغلی غنی د ښځو د حقوقو ملاتړی دی او د هغوی د پیاوړتیا لپاره هر اړخیزې هڅې کړي. نن یعنی د دسمبر دریمه د معلولیت لرونکو انسانانو نړیواله ورځ ده. د هانډیکاپ یعنی د معلولینو نړیوالې مؤسسې سروې ښیي چې په افغانستان کې د شاوخوا 800,000 معلولین دي او ځینې کارپوهان اټکل کوي چې د دې وګړو شمیر تر 1,000,000 اوړي، یعنی تر 1,000,000 ډېر افغانان معلول دي. په دې اړه رحیم ګل څاروان رپورټ رالېږلی دی. حاجي احمد شاه یو له هغو کسان نه دی چې معلولیت لري. حاجي احمد شاه 30 کاله مخکې د یو ماین په چاودنه کې دواړه لاسونه له لاسه ورکړي. خدای هغه معلول دی چې د خپل ژوند ټولې چارې په خپله په مخ وړي. دی د کار دفتر دی، لیکل کوي او د چا مرستې ته اړتیا نه لري. حاجي احمد شاه وایي کمپیوټر هم کاروي، په خپل لپټاپ کې کار کول ورته هیڅ ستونزمن نه دي. خپل د معلولیت لرونکو وګړو د ټولنیز مرکز اجرایی ریاست هم په مخ وړي. د اوله ما وغوښتل هر کار ما باندې آسان شو او هیڅ کار راته مشکل پاته نه شو. تر اوسه زه هیڅ مشکل نه لرم، هر کار چې وغواړم کولای شم، هر چیرته چې وغواړم اتلی شم او په هر کار کې برخه اخلم او د معلولینو سره کار کوم او د خپل ژوند په ښه توګه راضی یم. په افغانستان کې نن د دسمبر 3 د معلولیت لرونکو د نړیوالې ورځې نمانځنه په دې غونډه کې وشوه. غونډه کې خپل معلولینو او د معلولینو بنسټونو برخه اخیستې وه. د 2015 کال سروې ښیي چې د افغانستان د نفوس 2.5% کې شدید معلولیت لري. نږدې 800,000 معلولین په افغانستان کې شته. 70% معلولیت لرونکي ماشومان ښوونځیو ته نه ځي. 90% کې معلولین بیکاره دي او 70% کې بیا د ټولنیزو خدمتونو محروم دي. د وړتیاو پرمختګ د مؤسسې مشر حاجی عمر خان منیب وایي معلولیت لرونکي وګړي له ګڼو ستونزو سره مخ دي. تر ټولو لوی ستونزې په ټولنیزو اسانتیاو کې د دوی لپاره د ځانګړو اسانتیاو نشتون دی. زمونږ د تجربې له مخې چې موږ تقریبا دغه 20 کاله کېږي چې په معلولیت کې کار کوو او د معلولیت تړاو یو زیات شمېر فعالیتونه هم لرو، زمونږ اټکل دی چې په افغانستان کې تر 1,000,000 زیات معلولیت لرونکي وګړي شتون لري. البته زمونږ د نفوس 2.5% هغه شدید یا سخت معلولیتونه دي چې په دې هیواد کې دغه خلک ژوند کوي او د معلولینو هغه زیاتره ستونزو باندې کې وغږیږي. ستونزې دا دي چې دوی روغتیایي خدماتو ته لاسرسی نه لري، د بیا رغونې خدماتو ته لاسرسی نه لري، د زده کړې ستونزې لري. د بشري حقوقو کمیسون هم د معلولیت لرونکو وګړو د حقونو په نو ورکړې اندېښنه ښیي. د دې کمیسون د معلولینو د څانګې مشر وایي حکومت باید د معلولینو حقوق ورکړي. حکومت متاسفانه تر اوسه موافق شوی نه دی چې ټولو
هغه بشری حقوق شدی لري هغه ادا وکي. د هانډیکاپ د 2015 کال سروې په ډاګه کوي چې په افغانستان کې د ونی ملکونه تر اتنی ملکو پورې معلولین شته دي. په افغانستان کې لوی لامل د معلولیت جنگ او جګړې دي. سلویخ کلنې جګړې یو زیات شمیر معلول کړي دي. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل. درنو اوریدونکو، د پژمی او سړه هوا کې د ریزش شکایتونه هم زیات دي. په دلته په امریکا کې هر کال د ریزش د ځانګړي ډول ریزش لپاره ځانګړي واکسینونه کی، خو بیا هم سخت کال په کولورادو کې د کولورادو د فوټبال د ټیم غړي هم د ریزش شکایتونه لري. او ډاکټران وایي چې سخت کال د نورو کلونو په پرتله په روغتونونو کې ډیر خلک د ریزش له ستونزې له امله بستر سوي دي. پام وکړئ په دې اړه د رپورټ ته. فکر کوم موږ د استرالیا په شان دی ولګي او زکام په یو سخت موسم کې یو. هلته زکام بيخي سخت وي. ډاکټر کریستوفر مکسټي د کولورادو د پانتون د رختون سره کار کوي. کته هم دا د رزش د موسم پیل دی، خو ډیر کسان ور باندې اخته شوي دي. د کولورادو ایالت د روغتیا د برخي چارواکي وایي چې څو کال په دغه ایالت کې 210 کسان د رزش لامل په رختون کې بستر شوي دي، خو په تیر کال کې د غشمیر 40 په رختون کې د بستر شویو کسانو له جملې نه زیاتره ماشومان او د ډیر عمر کسان دي. که تاسو د رزش علائم ولري نو سمدستي ډاکټر ته ورشئ. رزش سخت بریخونه، دردونه او تبه لري. دا ویروس د هغه درمل مرسته کولی شي چې ډاکټر یې تاسو ته لیکي، خو مکسټ د عادي والګي، دردونو، بندې پوزې او ټوخي په څیر د هغو علائمو لپاره د عادي درملو سپارښتنه کوي چې په یو څو ورځو کې له منځه ځي. د لایمو کنټرول ډیر اهمیت لري. د ایبروفین، استامینوفین، تایلانول او موترین په څیر درمل کولی شي له خلکو سره د لایمو په کنټرولولو کې مرسته وکړي. د ایالت د روغتیا چارواکي ناروغانو ته په کور کې د پاتې کېدو سپارښتنه کوي. همدارز هغوی خلک دې ته هڅوي چې د رزش واکسین وکړي. تاج منیار، د آشنا تلویزیون، امریکا غږ. دا د ریزش په اړه راپورټو. یو بل ډول ناروغي، موسمي ناروغي، سینه بغل یا نمونیا ده چې په افغانستان کې ډیر خلک او په ځانګړي توګه ماشومان هر کال زوروي. د سینه بغل څخه په هر اړخیز معلومات په نیویارک کې د ډاکټر میرعلي سادات څخه اخلو چې سینه بغل باندې مو پوه کړي. سادات صاحب، خبرونې ته ښه راغلاست. او په لومړۍ پوښتنه همدا ده چې نمونیا یا سینه بغل څلو ناروغي ده او څوک پرې اخته کیږي؟ د ټول نړیوالو د زلبیت تاسو او د آشنا تلویزیون لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. سینه بغل چې په طبي اصطلاح ورته نمونیا هم ویل کیږي، دا د سږو یو انتانی یا میکروبي ناروغي ده. د نړۍ په هر ګوټ کې پیدا کیږي. د عمر په لحاظ باندې په ټولو اشخاصو کې پیدا کیږي. معمولا په هغه اشخاصو کې چې عمرونه د 15 کالو څخه زیات دي او د 50 کالو څخه کم دي، په دوی کې واقعیت زیات دي. دا هغه وخت رامنځته کیږي چې کله میکروب د تنفسي سیستم د پورتنۍ برخې څخه ښکته برخې ته داخل شي او سږي مصاب کړي. د سږي په داخل کې وړي وړي کیسې دي چې د الویولای په نوم باندې یادیږي. د هغې جدار په التهاب باندې مصابېږي او بیا دغه کیسې د مایاتو او د افرازاتو څخه ډکېږي. د دې په تعقیب باندې بیا مریضانو ته د سینه بغل اراضه ولایم پیدا کیږي. ساده صاحب، تاسو د علایمو خبره وکړه. لومړني علایم څه دي چې څوک په ځان پوه سي یا خپل ماشوم باندې پوه سي او چې پوه شي نو باید بیا سمدستي څه وکړي؟ یعنی که موږ ته د لومړني علایم راوخېسي چې سینه بغل علایم څه سي وي؟ د سینه بغل علایم د عادي او خفیف او علائم څخه شروع کیږي تر وخیم پورې. مثلا په لومړي قدم کې مریضانو ته ټوخی پیدا کیږي، بلغم ورسره وي. د ټوخي په وخت کې مریضانو ته د سینې درد پیدا کیږي، نفس تنګي ورته پیدا کیږي. همدارنګه دغه ناروغانو ته تبه چې لړزه ورسره وي او د دې په څنګ کې نور علائم مثلا دلبدي، استفراقات، سردردي، بشتهایی، کسالت، ځان دردونه، دغه ټول اراز ولایم دي چې ناروغان ته د سینې بغل په وخت کې پیدا کیدي شي. ساده صاحب، مخنیوي ته به راسو. عام خلک څنګه ځانونه خوندي کولای شي او د ناروغي له خپرېدو څنګه مخنیوي کیدای شي؟ د سینې بغل ناروغي عام د خطر فاکتورونه لري. مثلا هغه خلک چې دا غوي عمرونه زیات دي او یا عمر د 15 کال څخه کم دي، یا دا غوي د معافیت سیستم کمزور دي،
یا خلک چې سیګریټس کی هغه اشخاص چې هغه په قاعدوي ډول باندې د سګو ناروغي لري او یا نور سیستمیک د بدن ناروغي لري په دې اشخاصو کې د دې واقعیت زیات دي. د ژمي په موسم کې هم دغه واقعیت زیاتېږي په هغه کورونو کې چې خلک په یو اتاق کې راغونډيږي او ازدحام پکې زیات وي، په دې کې هم زیاتېږي. نو په دې خاطر باندې چې د دې مخنیوي وشي ډیره مهمه خبر دا ده چې د ژمي پر رسیدو باندې خلک د انفلوئنزا یا د زکام هغه واکسین واخلي، ماشومان ته دغه واکسین تطبیق شي. همدارنګه هغه کسان چې ناروغ دي او سیستمیک ناروغي لري هغه هم باید د واکسین واخلي. او کله چې یو شخص ته د غرازه ولایم پیدا شي دوی باید خپل حفظ صحه مراد کړي، مثلا په عامو ځایونو کې دوی ټوخی ونه کړي یا د نورو په مخ کې ټوخی ونه کړي. کله چې دغه کار کیږي دوی باید مخ ته یا خپل مخ ته یو دسمال یا ساده څه په درملو کې یوناني درمل په کور په ارزموګستاسي په افغانستان کې په کلیو یا هغه کې یو څوک کوم یوناني درمل یا داس کوم بل سپارښتنه تاسو لري چې ځان خلک ژغورلی شي؟ د یوناني درملو په ارتباط باید ویم چې داسې خاص کوم یوناني درمل نشته چې د مرز د تداوی په اړه باندې کومه کې د دې څخه خبر دا چې مریضان په کور کې مایات زیات واخلي، مایات مثلا اوبلن شیان یا لکه سوپ یا چای شو د دې زیات استفاده وکړي. همدارنګه دوی باید د متممه غذا څخه استفاده وکړي او خپل حفظ صحه او د محیط هغه حفظ صحه ته ډیر پاملرنه وکړي. ډیر مننه ډاکټر صاحب میرعلي سادات د نیویارک د جمیکا پوهنتون څخه تاسو موږ ته د سینې بغل په اړه معلومات راکړل او په دې ژمي موسم کې به خلکو ګټه ځینې اخیستی وي. کور مو ودان. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوخي پر وخت کغواړی زموږ خبرونه د دوهم ځل لپاره وګورئ. کغواړی د هغه پیښونه خبر شي چې ستاسو لا چاپریال او ژوندانه سره مستقیمی اړیکې لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پانه ته ورشي. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی. د تلویزیونی د تلویزیون د رواني خبرونې له پای ته رسیدو سره سم د امریکا غږ د آشنا رادیو خبرونې پیلېږي. لاړ بشو له خپل همکار متی الله عابد نه باورو چې په رادیو خبرونو کې سدي عابد صاحب خبرونې ته خراغ لست. خو په پیل کې د کرکټ موضوع په دې تیرو دوه درې ورځو کې دوه لوی ټورنمنټونه افغانستان وګټل، د 19 کلنو ټیم مو د آسیا قهرمان شو او د انټر کانټیننټل کپ مهم پرون راوړ. د دې بریاو معنا څه ده؟ نه خاورین صاحب، د افغانستان کرکټ د دې بریاو نه په نړیوال سویه باندې فکر اخیستل کیږي چې د افغانستان کرکټ ټیم ډیر مخکې تللی دی په داخلي لوبو کې هم په نړیوال لوبو کې هم. د آسیا جام ګټل بیا د انټر کانټیننټل کپ ګټل دا دي چې افغانستان چې اوس د ټیسټ درجه اخیستې ده دا به دوی لپاره آینده کې ډیر په درد خوري. راشد خان خپل روسي مرکه کې ویلو چې اوس موږ بالکل تیار یو، موږ ټیم تیار دی چې د نړۍ د اول درجه ملکونو سره ټیسټ لوبي هم وکړو او هغه ته د هغه په کور کې ماته ورکړو. عابد صاحب، تمن تاسو په رادیو او ویب سټ کې د کرکټ په اړه باندې کوم مفصل راپورونه اوریدونکو ته ورکوي؟ زه مطمئن یم کور مو ودان او د لارډ یو نور بریاو په هيله تاسو موږ ټول د دې بهیر سره مل یو. مننه کوم چې کور ودان. د نړیوالو د امریکا په کالیفورنیا ایالت کې د وزن پورته کولو په نړیوالو سیالیو کې مېرمنې هم ښې وځلېدلې. په دې سیالیو کې آلبانیایي ورزشکاري روميلا بګاج د سرو زرو مډال وګاټه. په دوهم مقام کې ایټالوي ورزشکاره ګټونکې سوه، یعنی دویمه شوه. او دریم ځای د امریکا ورزشکاري مارتا راجرز وګټلو، هغه دریمه شوه. د امریکایي انجلۍ په دې لوبو کې د مسلمانو هیوادونو څخه د مصر څخه یو ورزشکاري ګډون کړی وو چې هغه هم وزن پورته کړ او همداسې د میرمنو د غسیالۍ ته خلکو ښه په زور او ځواک سره د غسیالۍ وکتلې. موږ تاسو وینو چې میرمنې هم وزن پورته کولی شي او د نارینه په څیر په د لوبو په ډیرو ډګرونو کې دوی هم فعال وي. نو د څادر په سر کولو هغه استیلا، یعنی غلطه کدری جبور خو تعبیر شوی وي، خو خزي په هر ډګر کې د نارینه سره سیالي کوي او دومره ډیر وزن زنه شم پورته کولای. در نو اوریدونکو تر بل خبرونه پوری مو په الله سپارم، تر بیا پوری د خدای په امان. کومه کوم